امریکا خپلو اتباعو ته له افغانستان څخه د وتلو امر کړی. د امریکا د متحده ایالاتو بهرنی چارو وزارت خپلو اتباعو ته له افغانستانه د وتلو امر کړی دی او سپارښتنې کړې چې هیڅ امریکایي چارواکی او تبعه باید په افغانستان ته سفر ونه کړي. بهرنی چارو وزارت له لورې په خپره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې د کرونا د ناروغۍ ترهګرۍ چاودنو یرغمل نیولو او اختطاف د احتمالي پیښو له امله ټول امریکایي اتباع هر څومره ژر چې شونی وي افغانستان پرېږدي او په تجارتي پروازونو کې د له کابله ووځي. خبرپاڼه کې وړاندې افغانستان ته له سفر کولو څخه د ډډې کولو سپارښتنه شوې او وړاندیز شوی چې په کابل کې د امریکا د سفارت هغه ډیپلوماټان چې له بل ځای څخه کار پر مخ وړلی شي هم باید افغانستان پرېږدي. د خبرپاڼې په بنسټ وسلوال د افغان او بهرنیو پوځیانو پر مرکزونو او موټریزو کاروانونو د بریدونو پلان لري او هڅه کوي بهرني سفارتونه او قونسلګرۍ په نښه کړي. بهرنی چارو وزارت خبرداری ورکړی چې په کابل کې د امریکا سفارت د خپلو اتباعو د خوندیتوب او ژغورلو لپاره ډیر کم امکانات په لاس کې ولري او د بیړنیو مرستو رسولو وړتیا په بېساري ډول محدوده شوې. امریکا داسې مهال په افغانستان کې شته امریکایانو ته د وتلو امر کوي چې د یاد هیواد او ناټو د پریکړې په اساس بهرني ځواکونه له افغانستانه وتلو ته چمتووالی نیسي او ښایي د روان میلادي کال د سپتمبر میاشتې تر 11 نیټې پورې په بشپړ ډول افغانستان څخه ووځي. تر امریکا وړاندې په کابل کې د برتانیا سفارت هم خپلو اتباعو ته له افغانستانه د وتلو خبرداری ورکړی و او افغانستان د برتانویانو لپاره ناخوندي بللی و.